ژوند بې انصافه دی نه دی که وي نو زه باید هېڅکله باچا نه شم او ته به یوه ورځ هم نور ژوندی پاتې نه شې. ستا مور تا ته نه دي ویلي چې په خوراک لوبې مه کوه؟ ته څه غواړې؟ زه راغلم چې تا ته ووایم موفاسا پاچا را روان دی، نو ته باید یوه ښه بهانه ولټوې چې نن سهار ولې مراسمو ته نه وې راغلی. ستا له لاسه مې د غرمې خوراک د لاسه ووت. ته به تر دې ډېر زیات څه له لاسه ورکړې چې باچا راسي. هغه ډېر په غوسه دی. زه له ویرې رېږدم. سکار ما ته داسې مه ګوره. سکار هغه پرېږده. ډېر پر ښه وخت راغلی عالي حضرته. دا خو زما مشر ورور دی چې له عادي خلکو لپاره له خپل لوړه کوره راغلی دی. ما او سرابي ته د سیمبا د معرفي کېدو په مراسمو کې ونه لیدې. هغه نن و؟ زه ډېر بد احساس کوم. حتما مې دا خبره هېره شوې. ستا ماغزه ډېر ښوی دی چې هر څه ځینې وځي، خو د باچا د ورور په توګه ته باید لومړی کس وای چې هلته وای. زه لومړی کس وم تر هغه وخته چې هغه له ویښتانو ډک توپ وزېږېد. هغه له وریښتانو ډک توپ زما زوی دی او ستا راتلونکی پاچا دی. زه باید لږ ادب زده کړم. ما ته شامه راوړه سکار. نه مفاسا، ښایي ته باید ما ته شا نه کړې. آیا دا یو ګواښ دی؟ غوسه کنټرول کا. زه تا ته د ګواښ کولو فکر لا نشم کولی. د زړسوي یې؟ په هوښیارۍ کې مې وړې ده، خو کله چې د ظالمانه زور خبره راځي زه ډېر پاتې راځم. ښاغلی په هر کور کې یو کس داسې وي، خو زما په کور کې 2 کسه داسې دي او هغوی تل خاصې مواقع ورانوي. زه له ده سره څه وکړم؟ ډېر ښایسته ټغر ځینې جوړېدای سي. زازو زه فکر کوم کله چې له لاسه وځي راوایخله او ښه یې وډبوه.